وزارت صحت عامه کشور مسئولیت ارزی خدمات صحی را در شهرها و روستاهای کشور به گونه یکسان بر عهده دارد و باید بدون در نظر داشت مسائل سیاسی، سمتی، قومی و نژادی به تداوی بیماران بپردازد اما وضعیت ارزی خدمات صحی همکنون در کشور چگونه است با سر شدن هوا و شیوع شماری از امراض آمادگی این وزارت در کدام حد است و گراف ویروس کرونا آیا سیر سعودی دارد یا نزوری سلام وقتتان بخیر در خصوص همین موارد بیشتر صحبت میکنیم با آقای داکتر شرافت زمان امرخیل سخنگوی وزارت صحت آمی کشور آقای امرخیل سلام بسیار زیاد خوش آمدین در نخست اگر بگوین آمدن. که وضعیت عرضه خدمات صحی همکنون در کشور چی گونه است و در پسین شما شامل کدام موارد است؟ بسم الله الرحمن الرحیم دیر زیاد مننه چی دی روختی وزارت پیغام تر ولس پلومړي سر کې خو د عامه روغتیا وزارت په عموم کې د دولتي روغتیا سکتور د معیاري کولو او د غیر تر څنګه د خصوص سکتور سره د همکاري پروژمنتيالري یدي تر څنګه د عامه روغتیا وزارت په هغه مواردو په هغه برخو باندې چي دي ولس غوختنه د ولس ارتياد ورته د غي په معیاري کولو او د اغي دي په انټرنیشنل لیول باندې د سټانډر برابرول لپاره کار پیل کړی دی لله الحمد پتیری وکال <سؤال> کې دا موږ د روغتي وزارت لستر ورونه ولسته هم معلومات یو زمنګ د روغتي سکتور هغه مراجعین چې دلته روغتي مراکز تر ازيغوي ته هم معلومات کوي زمنګ زیات فوکس او زیات په عملرنه موشي دا هغه دلته د روغتي سکتور د کوم اعتماد چې دی ولس به باندې اوسه کوم شو پتیری شلو کالو کې دی هغه اعتماد بیرته لستر ورول دي او دی هغه اعتماد لسترولو لپاره ځیني خاص پلانونه موږ ازان سر استراتیژي نه لرو آ شيبahari کې په لومړي سر کې دلته ازمنګ دي روغتي خدماتو میاري خدمات وړاندې کول دی او د اغه ترڅنګ د ارتقای ظرفیت مسأله ده لله الحمد مونږ په دې تېر یو کال کې دلته چې په تشخیصی برخه کې کوم اغه ضرورتونه ول باغه برخه باندې زیات کار وشو د روغتونونو اکثریت چې کومو روغتونونو کې مراجعه شمیره لري زیاتوه اندازه یې زیاتوه د غوي لپاره د ارتقا د بسترونو د زیاتوالي برخه باندې الحمدلله کار وشو اکثر د سیسي ميويشي الټروختي مراکز او شتون بيخينه درلود ديوسل 550 په شاوخوا کې روختي مراکز په سپينو ساحاتو کې په هغه ساحاتو کې چې الټروختي مراکز شتون درلودل ته جوړ شوول یدی تر څنګه موږ په تربيت کې ودلته دي روغتي پرسنل په ارتقای ظرفیت کې یو کپیسټی بیلډینګ باندې الحمدلله په کافی اندازه باندې پتریو کال کې کار وشو دی امی روغتي وزارت د دې لپاره چې زمنګ د تخصصي برنامه سپیشलाइजټ کوم پرګرامس شي دی د دې د معیار کول لپاره د غونډو او هوادونو سره د سیمېز هوادونو سره وخت وق باندي ناستي تر سره کړي سفرونه تر سره کړي د دې لپاره چې زمنګ کوم یو ضرورت شي د غټول موږ تر لاسکو لله الحمد مونږه په تشخیصی برخه کې هم په کافي اندازه باندې کار وکوه دي مونږ چې کوم بشریق وي ته ارتيادرلو ده مسلکی خلګو ته دی غو دي استعمال په پروسه کې هم الحمدلله کار وشو د روغتي مراکز په معیاري کولو کې مونږ په تشخیصی برخه کې کلن مثال در کوپلومډیزل په کابل کې د جنومیک سیکوینس کې لابراتوار جوړ کړي دي ترڅنګ د انتانی پروختون کې کوم شي په کابل کې تخصصي روختونده دلته تر اوسه پورې داسې کوم خاص معیاري لابراتوار موجود نه والته د ایمرجنسي خونې موجود نه الحمدلله په غو باندې تقریبا 3 لک په څلور لکه 52 ډالر په شخوخه کې مصرف وشول او مجهز لیبرتوار جوړ شو ا دې تر څنګه موږ د سيتي سکینونو هغه کوم چې دلته اکثریت هي ودوالو ارتيیا ورته وې دینه روغان او غوي به بیرون تلیا به بی په خصوصي سکتور کې ډیر زیاتو پیسو مصرفول سره د سيتي سکین هغه معاینه تر سره کول الحمدلله موږ په aksariyat walayato کې respiratory scan mashinono فعال کړې دي ترڅنګ oxygen کمی او سينټرل سپلاي مرکزي سټومونو وې دروختونو لپاره هم برابر کړل کوشش موده کړې ده چې هغه ټوله arterial blood test دي چې ضرورتونه دي کدي درملو په سپلاي په برخه کې الحمدلله په کافي اندازه باندې په روغتي مرکزونو موږ درمل موجود دي وخت په وخت باندې مسؤلین و دروختي مرکز سره خالي دي تر سره کړې دي یو څه چې ډېر دي ولس لپاره هيله بخون کې دي ولس ډېر په باندې خواخدا وزیر صاحب سایب معين صاحبان وخت په وخت باندې په لری پرتوسی کی په ولایتو کې الټروختی مراکز تزییدي ولسته په پختنې کوي چې ستاسو د تارټیاوی څه دي اروختی مراکز وغو حالت مو څنګه ده نو الحمدلله په کفي اندازه بنکار شو په تریو وکال کې بسر خوب ساري ولایات به اس خوایم کړه د دقهقیقه بادي برنامه هم می خوایم پوپرسم با توجه به سردي هوا او شوي امروز از قبیل سینه او بغل تدابیر احتیاطی راک وزارت ساتنامه روی 10 ذاره شامل چی است دغه اروختی وزارت خو په هر برخه باندې خاص پلان لري اګه ل چې دلته اوس د موسمون او تغییر او تبديل راځي د زمي موسم سره ځیني خاص ناروغي د دې سره هم ملوي دی او د سر ځیني خاص ناروغي ملوي دجیمل لپاره هم موږ د ننن هم موږ یو مجلس وچی دي ټول تطبیقون کومؤسساتو او وروکتی مسولین ټول سره مجلس تر سره شو په دغه مجلس کې هم یادونه وشوچی وش دجیمل لپاره باید هغه ولایت چې التا ووري وری کې یم استعمال تېر زیاتې خېګیدلار بیا استونزوی اغوې ته د وسنه به ان شاء الله درمالو سپلای بورته کېل د حکومت ارتيایوی وسایل دی د غیله لپاره به ان شاء الله کار کېږي نو ننن هم په دې اړه باندې مجلس وچی موږ له وخت تصفیمونی ولیدل چې التا د درمالو سپلای هم وشیلت ضرورتونه هم پوره شي ان شاء الله زمنګ پوره مددګي درته بسر خو واقعیا در مورد افزایش بیماری های سرطان در مجموع و سرطان سینه در خانم ها ای و آخر شکایت وجود داشته میشه بگوین که عوامل از اینا چی است و پلان را که شما به خاطر جلوگیری از افزایشی اگر داشته باشین ا کوماست مون خو په دې ټریو وکال کې اکثریت <سؤال> د سرطانی ناروغي مخنیوي منګه دی وقایې په واسطه باندې هم کوله شوې ځینی عامه پوهاوی غزنی کمپاینونه مون تر سره کړل <سؤال> دي لپاره چې منګه د سرطانی ناروغي څخه مخنیوي او کین مون کوله شو چې په وقایې توګه باندې یا پرېوینټیو فغه کومیو چې لار خوونی دي دغه په واسطه هم مون کوله شو چې د دې ناروغي څخه مخنیوي وکو ا دې عامه پوهاوی برخه کې مو کار کړه د په ځینو خاصو برخو کې چې دي سرطانی ناروغي لپاره خاص شوی وردون دي یا هم په قبل کې مرکز دي دغه په میاري کول مو کار کړه د دې څنګه زمونږ یو خاص پلان د سرطانی ناروغو ناروغانو لپاره دا دی چې دلته موږ په کابل کې په حوضو بیرو ختونونه کې داسې سنټرونه ولرو داسې وډونه ولرو چې بیا زمونږ هوادوال ارطیا پیدا نګي چې د هواد څخه بهر لاړ شي په دغه برخه ان شاء الله کار روان دی همکار ادارات سر انټرنیشنل کمیونټي ټول سر مخابري شوی دی امید چې ان شاء الله پونځده کې به خېل سرولني ولرو بصور خو اقامه خل د مواردې بيماری کورونا بګینشي ویروس کورونا همکونکو ګرافش د کوم ځای ته قرار داره سېل سعودي داره نظوري داره امکانات درمانی کيتای که به خاطر تداوی بیماری کرونا نیاز بود و در گذشته ها به قدر کافی شاید وجود می داشت امکانات در مورد وضعیت شفاخانه مشخصا افغان ژاپن بگوین و منګه په هر برخه باندې مخکې یdownloader سره خوړل دی خاص پلان مخې کار کو ستراتیجی مخې کار کو د کرونا روغیلې لپاره بهترین لار دوا چې منګه ایمونیزیشن ی دی معافیت په برخه کار کو د وکسین په برخه کار وکړو تر څو از منګه هیوادوال معافیت تر لاسه کړي د کرونا روغیلې څخه ځان وژغوري په دغه برخه الحمدلله من کمیب شوی او من تقریبا تر 2.5 ملیون هیوادوالو ته وکسین تطبیق کوي د دې تریو کال کې از منګه کوم چې یو ټارګټ الحمدلله ته منجدي شوی او یعنی کو ویو چې رسیدلی هم یو نو همداه قاهلت شو چې د کورونا د ناروغانو غشمیره الحمدلله اوس ډیره زیاتره کم شوې ده امکانات هم زمونږ روغتي مراکز او تفاعل دي د مواليجي تر څنګه موږ ویقوي برخه باندې هم کار کړی و را روان د تطبیق واکسین کورونا هماکونو ادامه نظر با... با ده نظر به چندی خپل تسریع از میروان کم بکندي پهشنه میره په د وروستي کې موږ تقریبا د 30 واټیا مراکز لورې د واکسین تطبیق پر وسپر مخ کې وړه ان شاء الله امید ده چې دا ان شاء الله نورم جریوي بسیار خوب امر خير سب د موارد موجودات ادويه یا دواҳо د شفاخونای دولتي وګین چند فیصد عدویه. بمروین کې د شفاخونې دولتي بستري هستن وزارت صحت هم د اختیار شون قرار میده زمونږ خو اکثریت روغتي مراکز کدلته په کابل کې دي یا هم په ولایات کې یا د پلری پروتوسیمو کې دي په اطراف کې دي د غیلې پر الحمدلله درملو سپلای په با برخه باندې په کافی اندازه باندې کار شوی ده اکثر د سیمه مرکزول چاله ته یو ډوبل درمل هم نه مېلاوی د لالتنه پیدا کېدل خو الحمدلله زمونږ واستې محلات راغلي چې په هر یو روغتي مرکز کې د شلو نتردیرش نواپور زمونږ درمل لته موجودي روغتي هغه کوم شي مراجعین ورته راځي روغتي پرسنل او د دې غوې ضرورت په اندازه‌باندي ورکوي لیل الحمد په دې انداز په دې غبرخه باندې په کفین اندازه باندې کار شوي مشکلات یوجد نظر دایې قسم یو داسې دي چې دستونز اکثریت لري پرتیسي مې مخه دا نور څه وکړه کله چې درمل کمیږي دلته ناروغان ول تشمیره زیاتیږي د سینو دي شوي چې یو مرکز کې درمل ختم شي یا په میاشتو دلته درمل نه اتللی یم مثال په لس 15 ورځو ورځ 20 ځندې لږه داوي چې لري پرتیسي مې دی مرکز څخه کله چې درمل ورسیږي د سٹاک مرکزی څخه نیوڅو وخت اخلي بسیار خب کوم کشورها در قسمت تامین ادویہ او وزارت صحت عامه هم کار وسند مؤسسات او کشورها و ائم کوریا ادامه داړه چې کله دراز نيازمندۍ یاد ویل چاته کشورا واشه مثلا پرضاخت میکنه یم کوریا دا الحمدلله د عام روغتي وزارت زمونږ د رهبرۍ د غوري مدوریت لکه بل او دغه ترڅنګ د اسلامي امارت د عام روغتي وزارت د توجه لکه بل موږ د همکارو اداراتو سره د انټرنیشنل کمیونټي نړیوالو اداراتو سره اخا مغه ګیلرو په دغه برخه کې الحمدلله په تیر یو کال کې په کافی اندازه باندې کار شوی دا او اوس کوم چې دلته ارطیاوی د هغه تشخیصي برخه معیاریکول د پاګه عمل الحمدلله موږ سره همکارې ادارات کار کوي کښي تاسو مونږه روغتي خدماتو میاري کول دي درمالو سپلایټ په دې برخه باندې پټول سر پګډه بوخت یو بسیار خوب عامه خلک صاحب شکایتي در په ځی از برنامه ها و د گزارشات چې موږ داشتمه از هنوځم از موجودیتش نقصه های شفری ډاکټرا پایین بودن کیفیت ادویه و بلند بودن یا متفاوت بودن بهای ادویه د دواخونه های شخصی وجود داشته نظارت شما دې قسمت چي گونه بود د څاور دان مشخصي بخشي است بهي مشکل رسیدگی шуда موخه پدې تیر یو کال <سؤال> کې تقریبا <سؤال> درنیم زړه څخه پورته روغتي مراکز څخه نه ضرورت سره کړي دا دیم دی لپاره چې دلته ول څه غوښتنې چې کومې دي مشکلات چې کوم دي حل <سؤال> شي <سؤال> اې دې تر څنګه دی افغانستان په تاریخ کې تر اوسه پورې د یو امر نو دغه شوی چې د شفرینو څو په اړه باندې یو څه خاص اقدام شوه او الحمدلله د امري وخت وزارت رهبری ادي ول څه غ عادي کوم غښتنه شې دا یو لوی غښتنه ده چې هر برخه باندې غښتنه شوه ټول ته توجه کوي دا په دغه برخه باندې یو خاص مکتوب ټول ولایات تنظیم دي قوانینو بر اساس تطبیق کومه ریاستونه دي مديريتونه دي ټول ته ویګل شو یدې لپاره چې الته د شفرینو څو خ مخنیوي وشي د ول څه کوم ارتیاوي شې دي کوم مشکلات شې دي هغه ور سره حل شي نو په دغه برخه باندې الحمدلله کار شوه د موږ اکثریت هغه روغتي مراکز کې شفرین نسخه کلکل کې د لغه مہر لکسي وي یا ورته توسي شوې دي نوغه مراحل مونږ په باندې بوختي خدا دي ویو ورځې خبر نه ده چې د دې تیر شلو کال یا دیر شلو کال هغه کومي وعادت چې دلته جوړ شوې د رواج او کلچر جوړ شوی ده چې په شفرین نسخه ده او د خلکو سره د سيزيني مشكلات دي چې باید هغه ونسي نو دا حل کول به یو وخت واخلي کوشش کوو چې د بد فرهنګي څخه ختم شي سر خب مجازات قانوني راک شما د نظر گرفتین به اټداد از ډاکټر او چی است دغه موږ منګه خپل مقرره ورو چیرته اوسو شفرینو نسخه لکې دی یو اف تي لپاره دغه مننه خنه بندي کی چیرته دوباره کیږي د غل پربنور اصول دی بسیار خو امر خیر صاحب وزارت ساتامه چند دقیقه قبل اعلان کړی ود چې 25000 از معتادین سراسر کشور جماوري و مداوا کردن وای روانه ادامه داره د دا موردی جماوري معتادین وګین کی وزارت امور داخله چېقدر بشمو هماهنګه ظرفیت بسرسازی و تداوی معتادین د مرکز ته دوی معتادین همکنون چگونه است تر ټول مهمه خبر خوشالي اسلامی امارات دی نور دولتونو سره فارق ده یی د مخکینو حکومتونو سره فارق ده راچلی ال حمد منګ ادارات په لوې کچ باندې ټول یوبل سره همکار دی یوبل سره همغی لري منګ لله الحمد په تیر یو کال کې تقریبا 9000 زره خپور ته مؤتدينو درملن تر سره کړم د وس شپه تفاعل مراکز چې په غوږی د مؤتدينو درملن تر سره کیګ یوس چې نو وخت وسو په کابل کې وس د 1520 تریز د مؤتدينو د ساتنې او د غوږی د حمايله پر یو کمپلیکس ان شاء الله کار یې مکمل سوې د نرغان باور تر راوړل سی ندا الحمدلله وسو نوسمنګه وس فوکس تا د چي د حکومت او تدين شي پات دي يا د غويي درملن لاري يغويي عدالت چي کومي وراولکي دي غويي حماييل لاري او عدالت غويي د حرفويز دکړو په واسطه باندې کولي سو چويته اينده خاينده جوړو ان شاء الله بسر خب ډاکټر صاحب تعهد وزارت صحته ما يي استه ك ارزي خدمات سي سيرا ما د مرکز ولات به ګونه يکسان مثلا انجام مې دي يعني يک نفر د نورستان د واخان بدخشان د سنگين هلمند و د مرکز ولات کابل که ما پایتخت افغانستان است باید به با عرضه خدمات سوی به گونه یکسان دسترسی داشته باشند از ولایات بگویند که امکانات درمانی از قبیل موجودیت متخصصین شفاخانه های میاری و ادویه چی گونه است مخه <مخمخ> مخ کی ورڅ خیادہونه وکړه چې د عامه روغتی وزارت هدف دراړي چې عادلانه منصفانه او یو ډول روغتی خدمات ول واستور سوي از مونږه وضعیت فوکس او کوم پاملرنه مشهداغت ته چې په سیمه کې په اطراف کې کوم شی التزمونګه دی مرکز څخه لري سیمه دي ال داسې روغتی خدمات وړاندې شي چې اوی اڑنس شتر مرکز پورته تراسي خدا به یو څه وخت واخلي په پلان کې ستد چې اوی ته هم داسې روغتی خدمات وړاندې شي چې به تر مرکز اڑتیا اوی پیدا نكي خلیل الرحم چې کوم او هغه وسنې از مونږه ضرورتونه ول دی خلک روغتي مرکز ورته خدماتو دی د 1500 خرپورته موبایل هیل ټیمز چېغه سیار روغتي ټیمونه دغه وخت وقبله تل سیمه ته زې روغتي خدمات وړاندې کوي یدی تر څنګه څو خ وړاندې منګه کبېسا ولایت ته سفر درلودل ته دروختونه جوړ سول شي دې ولس کوميو چې احساسات لال تمال نجدې نه ولیدل چې البته تر اوسه پر دې عام رخت وزارت نه د ۳ مشر څوګنو ته لزمه مو سیبان الحمدلله تعالی لورپوري از موږ کوم چارواکي دلته لړل یم دې د اوسېل شي دلته زمګه جمنتیاخ کار کوي د عام رخت وزارت چې منګه ک مرکز کې دي کې مرکز خلري ولایت دي ک په اطراف کې ټوله کوشش کوشل د رخت خدمت میاري وروندل وسره خو اس کو په يساعد کین چند دقیقه قبل ما تولید داشتم از ولایت کاپیسا مشخصا در بخش ارزی خدمات صحی از ولسوالی های تگاب الاس های درایش پیوسکین ولسوالی الاس که از محروم ترین ولسوالی های کاپیسا به شمار می رود هنوز هم مراکز درمانی و کلینیکا در خانه های بسیار با امکانات ابتدایی ادویه بسیار ناکافی و پرسنل بسیار اندک و اونجا ما دیدم عملا موجود بود این مشکلات وومیش نمونه از مثلا ولسوالي ها ولایتای مختلف افغانستان باشه به با هر صورت شکایت از نبود یا موجود داکتر خوا... داکتران زنده دا بعض ولایت ها وجود داره مم. برنامه شما روی دست دارین تا بهین نیازمان رسیدگی شه دلته پختنید وشو یو دی خزینه پرسونل په اڑ شو دوی مده دی اطراف دی روغتی مراکز پړشل تلهم دسی کورونو کې دی چې مثال هغه معیاري برابر نه دی <applause> ا بدبختنه شي په تیرو شلو کالو کې اسي ولس ته یو فکر ورکول شوې چې مون کارخه کار نه ده شوی تقریبا د 13% د سلويخ فیصد څخه پورته سیمه ده مخکې هم موږ څخه دا و نه کړی دا اسپین ساحات پات شو بالکل روغتي خدمات ترلاسه کول وسله له موږ یو پزوز بسترې روغتون په تاګا پی جوړ کې شوې ولس والی ده ا دې تر څنګه التیوبل کلینیک ورته جوړ شو چې هغه هم یو د مرکز څخه لري سیمه ولا یعنی دا یو څه چې مونږه سپ بائی سپ پروانیو کچیر ته مونږ وایو چې په یو کال کې د افغانستان ټول روښتي سکتور امریکایي دلکی کیو انټرنیشنل لیول سره برابرې کی نو دا فکر نه کوم کو په یو کال کې دا ټول کار وشي دی یو څو وخت اخلي او الحمدلله مونږ په دې تریو و کال کې حکومت خدمات کړې دي کدی تمانګه نظر وکړي ان شاء الله چې نږدې ده شي امنګ په ټول خدمات ان شاء الله میاریکو په هغه کله لري پرتیصې مې د التبه هم رسیدګي وشي ان شاء الله په وخت باخلی ریتر څنګه دروختی پرسونل چې هغه خزینه دي دی هغه الته اشتون یو استوزه لبخواره پاتې دي چې خزینه روختی پرسونل ته داس یو ځهنت ورکول شوی چې تاسې وازی په نسایی ولادي کې تخصص کولای شي یعنی په داخله کې صحه مرتننده ورکول شوی په جراحۍ کې صحه نه ورکول شوی ارتیا دلته ډیره زیاته ده نو په همدې برخه هم دی امی روختی وزارت هڅه کوي چې په هغه برخه کې دلته موږ په تخصصي برنامه کې د خزینه وکمخ د دلته زموږ ارتیا ده او ان شاء الله په دې برخه هم کار روان دی نشدي کوم یو تخصص امتحان کې ان شاء الله با باسو هم همورتیا دي. ايديتر څنګه دلته پر دی استعمال پر وسچې تقریبا مونږ د درنیم زرڅخپور د استعمال پر وسه پر مخبول چې په کې اکثریت از مونږ خزینه پرسنل استعمال شوې ده زمونږ دلته چې کړي پولیو کمپاینونه دي یا هم د واکسین کم کمپاینونو تاثیر کې پدې کې اکثریت مونږ سره خزینه روغتي پرسنل کار کوي یعنی داسې نه دي چې دوی بيخي صرف نظر شووي دوی داسې لري شوې دي الحمدلله ټول مو سره په ګډه باندې بوختې خدمتونه کوي بخښنه خو به امر خل صاحب شما برنامه ی ارتقای ظرفیت بورسیه په خاطر فرستادن دکترها و تحصیلات بیشتر به خارج از کشور و در کل رفع نیازمندی از انتقال یا ارسال بیمارا به کشورهای دیگر روی دست دارین؟ د د دې لپاره خو د عامه رښت وزارت رهبری تقریبا پر 3 یو کال کې زیاتو هیودونو ته سفرونه هم تر سره کړی دي ایران هیواد ته د دې تر څنګه پاکستان ته زی نور هیودونو ته سفرونه د دې لپاره وکړل چې مونږ په داخیل کې هم په کیپسیټي بیلډینګ په ظرفت لړونه باندې کار وکودي تر څنګه افغان ډاکټرانو ته د هیواد څخه بهر د ځینی سوپر سپیشلټي افوقي تخصصي برنامه ول لپاره تخصصي برنامه ول لپاره د زمينه سازي وکي د نن ورځ هم شز مونږ د عامه رښت وزارت قدرمن وزیر سی پودي غوې سره مل پلاوي پاکستان هیواد ته لیدل ته هم د سي پي اس بي سره یو تفاهم سلیک شو چی ان شاء الله په কবল کې بدلته دی, دی ایف سی پی اس او دی ام سی پی اس دیګری ان ان شاء الله د افغان ډاکټرانو د تربيت په کې ورکول کېږي دا څنګه به هم ان شاء الله لپاره نسته سي ا دې تر څنګه مونږ تقریبا شل کس دی ایف سی پی اس لپاره پاکستان هي واه تماري فکر له سو خران دي دی غوي برنامه الحمد الله په کمي بي سر تر سره شو چی ان شاء الله پنيږدي کې په फेब्रुवारी کې په دی غوي تريننګ هم شروع شي یعنی دا هغه سلی چې مونږ د ارتقا ظرفيت لپاره دلته یوختی پرسونل دي اغه ظرفيت لړول لپاره الحمد الله کارونه در سره کولی له هم بوخت یو پکې بسیار خب معیار شناسایی او فرصت دادن ډاکټرام وبیرون از کشور په خاطر ان چې کومه غوفته یې ارتقای ظرفیت شون چیاس از میانه پرسونل اڅه اول ک دی دوی لپاره انتخاب باسياس امرخيل صاحب ډاکټروه ټامام شون زحمت میکشند دو بخشو مختلفه <applause> میار شما چی اس کوم ډاکټروه را اولویت میتون ته وره بخاله دلته خو اغه پرایورټیز لیست جوړی کی چې اولیتونه کومي وي د کومه برخه کې مونږ اړتیا لري اکثریت مونږ دی ائی سی یو په برخه کې دنده از مونږ مطلب متخصصینو ته ډیره زیاته اړتیا الحمدلله پرېټریوب کال کې مونږ د ټریننګونو په واسطه باندې ډیر خلک ټریننګ کړي هم دي خو بیا هم مونږ کوشش کوو چې په اغه برخه کې چې دلته اړتیا ده لکه مطلب د سرطانی ناروغي په درملنې لپاره منګه متخصصینو تعارطيالرو نو د دې لپاره منګه کوشش کوو چې په ځینې خاص برنامه باندې ال تغویر سر خبري وکړو او دلت افغان ډاکټرانو دی شفافه پروسیله مخې د ازموين په با واسطه باندې ال تولیو پاکستان کې وته نورو سوال خو جناب امر خير صاحب او په عنوان اخرین سوال خاصه شما از مردوم به خاطر ارایه او توصيهای صحی و عدم ابتلا ایشان به بيماريҳои مختلف چی اس مشه وګین د چې د شي رژیم وم وسمر روان د وسته نفوسینارو غې ډیر زیاتی چې اکثریت <سؤال> زمون هوا ډول تنفسینارو غې سر مخ کې دي ټول هوا ډول څخه مې غوښتنه ده چې اغوي په دغه ورځو کې شي دلته او وس دې جيمي موسم را رسیدي باید چې کله د کورس خوزي هوا ډیره داسي وی نپاکه وې اکثریت خلک دې دبرس کورس حدیث څخه استفاده کوي د خپل او تا خون د ګرمول لپاره باید د ماسک بهر استفاده کوي ګرم لبسونه واغوندي کوشش وکوي چې د هوا د لږه خزانه وساتي بسیار زيات تشکر از حضورتان ډاکټر شرافت زمان مرخیل سخنګي وزارت ساتومي کشور و شما بینندگان ګرامي ني سپاسګزارم تا برنامه دیگر خدای نغاهدار